تاسو د نن ورځې ویناوال پروفیسر راج ولی شاه خټک دی. پوهان راج ولی شاه خټک د اوږدې مودې لپاره زموږ د سیمې په ادبیاتو او کلتور باندې پراخې څېړنې کړي. خټک صاحب خپله ډاکټورا په ادبیاتو کې ترګوتو کړې. د ریسرچ، تحقیق او څېړنه په برخه کې فوق العاده ډېر کار کړی. تر اوسه پورې نوموړي د پښتو ژبې په ګډون په بیلو ژبو 14 چاپ شوي کتابونه، علمي کتابونه چې هغې نه استفاده کېږي هغه یې لیکلي دي. راج ولی شاه خټک صاحب په آسیایي، اروپایي هیوادو او امریکا کې په لسګونو نړیوالو ادبي او کلتوري غونډو کې ګډون کړی. د ژبو، هنر او ادبیاتو په اړوند خپله په لسګونو سیمینارونه د په خپله جوړ کړي دي چې په دې سیمینارونو کې موږ هم ګډون کړی. پروفیسر راج ولی شاه خټک یو پیاوړی لیکوال او شاعر هم دی. راج ولی شاه خټک صاحب هغه وخت ډیر مشهور شو چې د آسیا په یوه نړیوال علمي سیمینار کې د سولې او افغانیت په نامه یوه څیړنیزه لیکنه د یونسکو سازمان لپاره په زړه پورې معیاري لیکنه وګرځېده. خټک صاحب ډیره موده د پیښور پوهنتون استاد او د پښتو اکاډمۍ رئیس و. اوس یې امریکا ته تشریف راوړی دی او امریکا ته چې راغلی د په یو سلسله علمي او کلتوري او فرهنګي سیمینارونو کې د امریکا په بیلو یونیورسټیو او ایالتونو کې ویناګانې کوي او هلته خلکو سره خبرې کوي. پروفیسر صاحب راج ولی شاه خټک زموږ د ژوندانه د ډیر ستوغې مرحلې ملګری او دوست پاتې شوی او زه له ده نه ډیره مننه کوم چې دی راغی او د څیرو او خاطرو پروګرام د آریانا افغانستان د نړیوالې تلویزیونی شبکې نه چې تاسو ګورئ د څیرو او خاطرو پروګرام د پروګرام بلنه یې ومنله. زه د راج ولی شاه خټک صاحب ته زه میلمه نه وایم بلکې د دې پروګرام یو شریک ورته وایم. د ده سره موږ نن ډیر بنیادي او اساسي مسایل چې دي په مخ کې ږدو. تر ټولو لومړی زه خټک صاحب ته د ستړي مشي په ځای باندې یو قطعه شعر چې خټک صاحب ته نظرانه کوم هغه دا دی چې زه له خپلې بې وسۍ نه تا ته پورته کتای نشم. ما ته خپل غمونه جوړو ستا د پاسه پرې درانه دي. زه له خپلې بې وسۍ نه تا ته پورته کتای نشم ما ته خپل غمونه جوړو ستا د پاسه پرې درانه دي او د دیدن لپاره بیل سره خیو او بیلولی مې څوک نشي د یوې سترګې بانه یو. خاطرو پروګرام ته ستړی مشي موږ ته د ویاړ راوبخه. زه ډېر خوشحاله یم خټک صاحب دا میز، دا دفتر، دا پروګرام ستاسو په واک کې دی او مهرباني کوئ زموږ ستړي مشي او هرکلی ومنئ او تر ټولو د مخې که تاسو په مقدماتي ډول باندې څه ویل غواړئ صحیح ده، د هغې نه وروسته پوښتنو او سوالونو ته راځو. لکه څنګه په رسمي توګه هم او په رسمي توګه نه هم په وایم څنګه چې تاسو وویل، نو زه د آریانا ټلویزیون د ټولو کارکوونکو غړو او ستاسو او په خصوص سره بیا ستاسو چې تاسو دا پروګرام چلوئ او ډېره په ښه ډول او په ښه طریقه یې چلوئ ستاسو مننه کوم، ډېره مننه کوم چې زم راوغوښتم، ما ته هم بلنه راکړه چې د خپلو افغانانو وروڼو سره ستاسو د چینل له لارې لیده کاته وشي، هغوی سره خبرې اترې وشي، یو تر بله سوال و جواب وشي. نو دا ستاسو د دې پیرزوینې زه د زړه له کومې مننه کوم او دغمره به ووایم چې خدای تعالی دې وکړي چې د کوم غرض، د کوم تعلیم، د کومې پوهې دپاره ستاسو دا پروګرام شروع کړی دی، دا چینل مو شروع کړی دی، خدای دې تاسو په هغه مقصدونو کې بریالي کړي، خدای تاسو ته کامیابي درکړي. یقیني ده چې کامیابېږي به ځکه ستاسو د دې پروګرام
مقبولیت نه هم د اندازه کیږي او د دې چې کم رنگ دے داغی نہ ہم پخشان دا سرگندی گی چی دا با پٹول افغانانو کے یو مقبل یو دا خوخ پروگرام وی ہم او خلق بترم رم ریاد ساتین دا زمان دا پارا دا ویار خبر دا چی پدا سیو پروگرام کے تاسو سر گردون کم او خپل ورون سر مخ مخکی گما دا تاسو پرزیون دا پارا دیر دیر منانا خاتک صاحب ډیر تشکر زه لومړنۍ پوښتنه تاسو نه شروع کوم او د کتونکو نه د ټولو کتونکو نه چې دا پروګرام ګوري ډیر احترامانه او ډیر په درناوي باندې دا هیله کوم چې د افغاني کلتور او ادب په چوکاټ کې چې ډاکټر صاحب راج ولی شاه خټک په دې کې پی ایچ ډی کړي ډاکټر خسته ده مشخصا په دغه موضوع باندې چې چا سره پوښتنه ای په دغه موضوع باندې د خپل سوال مطرح کا او سوال باید پوښتنه باید ډیره لنډه مطرح کا ډاکټر صاحب تاسو نه مینه کوم چې تاسو به هم خپل هغه مربوطه ځواب ته څومره چې لنډ کیږي او پوښتنه ته به ځواب ورکوي ځکه چې کېدای شي موږ سره هم په خپل زخت ډیری پوښتنې دي او ډیر دوستان به ټلیفونونه موکا خټک صاحب د دې ځای نه به شروع وکړو چې دا زمونږ استاسو په جومات کې چې به خلکو ملا صاحب ته ورتله او سبق به یې شروع کول نو بیا به اول سر به یې د الف نه شروع کوله د دې د خاطره چې موږ ورو ورو داسې منظم یو ښه دیوال مه ایښی او لږ لږ مخکې لاړ یو نو د دې ځای نه به شروع وکړو چې دا د انسانیت په معاشره کې چې انسانیت منځ راغی بشریت منځ راغی میلیونونه او زرګونه کاله ورباندې تیر شوي دي دا فکر راته وایي چې دغه اوسنی افغانستان چې کومې خاورې ته ویلی شي په دې اوسني افغانستان کې دغه ادبي سلسله څنګه راشوه دا خو څنګه چې تاسو په خبرو کې هم وی چې د دنیا او د نړۍ په مخ ځنه کامونه دا ویاړ او دا افتخار لري چې هغه د تمدن د انساني ژوند او بیا د تعذیب له ټولو وړومبي یا زاړه تمدنونه دي نو په داسې تمدنونو کې په داسې سویلایزیشنز کې او په داسې کلتور کې یا کلتوري دغه باندې لمخه افغان او افغانستان دا افتخار او دا ویاړ لري چې هغه د دنیا یو ډېر زوړ بلکې زه به دا وایم چې له ټولو زوړ کام دی او څنګه چې تاسو خبره وکړه هر یو تمدن یا کم چې د انسانیت خبره مو کړه د انساني ټولنې خبره مو کړه چې انسان په شعوري ډول په دې پوهېدو چې ټولنیز ژوند په یو ځای ژوند د هغه دپاره ضروري دی نو دا خو چې کوم د بشرپوهنې عالمان دي هغوی کمې خبرې کوي یا بیا دغه شانې د نورو علمونو چې څنګه دا ځمکه په وجود کې راغله او په کائنات کې د ځمکې دا په مقام شوه ټیکاو شوه په دې ځمکې د ژوند آثار شروع شول بیا هغه ابتدایي وړمبنۍ ورځې چې کمې وې هغه څنګه وې ورو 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 خو دا خو یو اوږد مزل دی نو بیا چې کم معلوم تاریخ دی د بشر چې کم معلوم تاریخ دی هغې تر مخه باندې چې موږ ګورو لکه تاسو په خبرو کې هم وې او د دنیا ډېر عالمان په دې خبره سره خپلو کې اتفاق لري چې بلخ باختر یا چې دوی ته بیکټریا وایي دا د انساني تمدن اولنی زانګو ده انساني تعذیبونو چې پیل شوي دي شروع شوي دي دوی ته بلخ ده په یو لحاظ باندې ام البلاد په دې باندې وایي چې دا د خارونو یا د بلدونو مور ده نو د تعذیبونو هم